سلامونه مې ومنه دوستانو، په یو نوې ویډیو کې درته خراج لاست وایم. د زړه ډالۍ په اړه در سره یو خسته کیسه شریکوم، په دې هیله چې ستاسو به خوښه شي. خو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، د ګورو نشان هم ووهئ چې موږ تاسو ته نور همدغسې په زړه پورې ویډیوګانې جوړ کړو او تاسو ته خبر درکړل شي. یو ځوان چې 18 کلن و خپلې مور ته یې وویل، اے مورې، کله چې زه 40 کلن شم نو څه به راته ډالۍ کوې؟ مورې ورته وویل، زویا، تروسه خو 40 کلنې ته ډېر وخت پاتې دی. یو کال وروسته یې زوی 19 کلن شو چې ناڅاپه یوه ناروغي ورته پېښه شوه او مور یې روغتون ته یووړ. ډاکټر ورته وویل، ستا اولاد د زړه ناروغي لري، د ښه کېدو امکان یې نشته. مور یې ډېره غمجنه شوه، لاړه تر څو خپل زوی وګوري. زوی یې ورته وویل، مورې، ډاکټر درته څه وویل؟ زه لکه چې مړ کېږم. مور یې په ژړا کوټه پرېښوده او د باندې ووته. د کال په وروستیو ورځو کې چې د ځوان عمر 40 کلنۍ ته رسېدلی و، له روغتون څخه رخصت شو او د زړه ناروغي هم ښه شوه. د خپل کور په لور لاړو. کله چې کور ته ورسېده، ګوري چې په کوټه کې په فرش یو لیک پروت دی چې د مور لخوا یې لیکل شوی و، مګر خپله مورکۍ یې نور په دې دنیا کې نه وه. په هغه لیک کې داسې لیکل شوي و، ای زویا، دا هماغه ورځ ده چې تا ماته ویلي و په 40 کلنۍ کې ماته څه ډالۍ کوې. ګرانه زویا، ستا زړه له کاره لوېدلی و، نو ما غوښتل چې خپل زړه تاته د 40 کلنۍ په ډالۍ کې درکړو. له هغه څخه ښه ساتنه وکړه. ګرانو ورونو او خویندو، که چېرې ستاسو میندې ژوندۍ وي، له هغو سره له حده زیاته مینه وکړئ، او مخکې تر دې چې له دغه خواږه نعمت څخه بې برخې شئ، قدردانۍ وکړئ. داسې نه چې د هغې د نشتون پر مهال په خپلو کړنو پښیمانه شئ، ځکه چې په ټول ژوند کې یوازې یو وار او یوه مور لرو. ملګرو، که دا کیسه ستاسو خوښه شوې وي، نو د ثواب په نیت ملګرو سره هم شریکه کړئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. د ګونګرو نشان هم ووهئ ترڅو زموږ هرې نوې ویډیو راتلو سره تاسو خوږو ملګرو ته خبر درکړل شي. مننه.